لهم مغفرة وأجر عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شریف ہوئے. الحمد للہ ثم الحمد للہ دا نننی ورځ خصوصا د زنانو لپاره ډیر د خوشحالی موقع ده او د هغې وجه دا ده چې په دې پسې شاته یو لوی پس منظر دی. زمونږ بعضی رونا بعضی حضرات غیب ماتوی چې الحمدللہ د نارینو د پارا په دارالایمان کې ترتیب جوړ دی لیکن زنانه به څنګه دارالایمان نه پیدا کړي چې د زنانه هم څه ترتیب وی نو ډېره خبره وه او دا خبره د ډېر وخت نه کېده مختلفو حضراتو ماته کړي وه ډېر به داسې وي چې هغوی به ماته نه وي کړي په خپله کې به یو بل سره ویلي بل د زنانو د طرف نه هم ماته داسې خبرونه را رسېدل چې د هغوی د طرف نه هم شدت سره دا تقاضا ده چې دارالایمان کې د زنانو لپاره یو ترتیب وي. نو الحمدلله ثم الحمدلله دارالایمان نور تعمیرات او مصروفیات هغه ډېر زیات وو او مرګری په هغې کې مصروف وو ذهني طور سره اعصابي طور سره د لاس خپو مدد او تعاون په شکل کې مالی طور سره لیکن سره د هغې الله جل شانهو فضل کو چې دا تاسو چې په کوم ځای کې ناست یئ نو دا د خانقاه برای خواتین په نوم باندې ده دغه یو اسان غوني نوم دی په هغې باندې دغه ځای تاسو دپاره خاص جوړ شوی دی او د دې غټه فایده هغه د زنانو دلته د اصلاح لپاره راتللي په مقرر ورځ باندې د دې ځای نه استفاده حاصلول دي. نو زه په خپله په دې باندې ډېر خوشحاله یم. بعضې زنانو د خپل وس مطابق هغوی به چندې کولې په خپلو کې زر روپۍ پنځه زر روپۍ لس زر روپۍ کمې زیاتې هغه به یې راستولې وقتاً فوقتاً او هغوی به د دې خبرې انتظار کولو چې مونږ دا ورځ وبینو په خپله مونږ په دې پروګرام کې شریک شو. نو زه په دې خوشحاله یم چې الله جل شانه په هغوی باندې فضل وکړو او د هغوی دا مدعا او د هغوی دا انتظار الحمدلله الله جل شانه په دې صورت کې ترسره کړو چې تاسو د خانقاه وینئ او د خانقاه نه بهر تاسو ته دا بیان کیږي تر منځه مختلف دیوالونه دي لیکن دا آواز درځي دا د الله جل شانه فضل دی. الحمدللہ ثم الحمدللہ پدې باندې د الله پاک شکر ادا کول پکار دی. د دې ځای نه د استفادې ترتیب انشاءالله دا وي آئنده ملګرو دا ترتیب په مشورې سره جوړ کړی دی چې د نن خو د خالي ورځ ده د هفتې او بیا به انشاءالله د منګل په ورځ باندې مازیګر ترتیب وي. زما خواهش دا چې په دې کتاب ته د الله جل شانو فضل کوشی نو د خوراک او د روټۍ بندوبست هم وشي. زما غارمان الحمدلله الله جل شانه پوره کوي. ما خو لا لیدلی نه دي خو انشاءالله چې بیان ختم شي تاسو ته به د روټۍ بندوبست هم وي لیکن آئنده لپاره د میاشتې په لومبۍ هفته کې د منګل په ورځ یعنی چې کله انګریزي حساب سره میاشت شروع شي لکه دې پسې را روانه میاشت چې کوم ده نو هغه اکتوبر ده د اکتوبر په لومبنی منګل باندې به بیا د زنانو پروګرام وي په همدغه خانقاه کې او هغه به بیا مازیګر وي انشاءالله. نو تاسو به خپل نارینه ته
هغه ته ووایي چې تاسو مازیګر دلته کې ځان را ورسوئ، مازیګر موږ به په خانقاه کې کوئ، او بیا به هغې پسې متصل پروګرام وي د بیان، بیا به هغې نه پس ځئ. نن انشاءالله کوشش دا کوو چې په دې بیان کې ضروري خبرې وشي.